Bismillahirrahmanirrahim. My dear students, MDCAT course, chapter Biological Molecules, question number 7. Give an account of the structure and function of RNA. Answer. Ribonucleic acid, the RNA abbreviation de RNA polynucleotide strand de although the total important car check the protein synthesis de structure of RNA چې تاسو ګورئ نو دی یو پولیمر دی او سنگل سټرانډ دی او د نیوکلیوټاید نه جوړ شوی دی او په دې کې د تایمین په ځای باندې یوراسیل نایټروجینس بیس دی بل په دې کې چې کوم پنټوز شوګر دی هغه دی رایبوز او په ډي ان اے کې چې کوم پنټوز شوګر دی هغه دی ډي اوکسی رایبوز فرق پکې دا دی چې په دې کې کوم رایبوز شوګر دی هغه کې کاربن نمبر 1 باندې دلته چې کوم دی او ایچ ګروپ موجود دی ځکه دا رایبوز شوګر وایي خو په ډي ان اے کې کاربن نمبر 1 باندې صرف ایچ موجود دی ځکه هغه ته وایي ډي اوکسی رایبوز بیا آر ان اے کې څلور قسمه نیوکلیوټاید دي یو د اډینین رایبونیوکلیوټاید بل د ګوانین رایبونیوکلیوټاید بل د سایټوسین رایبونیوکلیوټاید او بل د یوراسیل رایبونیوکلیوټاید د آر ان اے درې ټایپس دي نمبر 1 ټایپ دی مسنجر آر ان اے تقریبا څومره چې ټوټل آر ان اے په سیل کې دا د هغې 3 to 4% آر ان اے چې کوم د مسنجر آر ان اے مسنجر آر ان اے بچي یاد ساتئ په دې کې جنټیک کوډز موجود دي څنګه جنټیک کوډز موجود دي لکه لیټ سپوز دا د مسنجر آر ان اے سټرکچر دی په دې باندې چې درې خپې غونډې کېدي دې ته ټریپلیټ وایي او د یو ټریپلیټ ته وایي جنټیک کوډ دا په ام آر ان اے باندې موجود دي او ام آر ان اے امپورټنٹ کار دی ټرانسکرپشن هغه پروسس دی چې په هغې کې د ډي ان اے نه ام آر ان اے جوړیږي کوم ځای کې په نیوکلیس کې دا د ام آر ان اے کار دی چې دی د ډي ان اے نه میسج وروړي ان دی فارم اف آر ان اے فار پروټین سینتھسس د آر ان اے دویم ټایپ دی رایبوسومل آر ان اے تقریبا څومره چې آر ان اے د 80% پکې رایبوسومل آر ان اے ده ځکه د دنه رایبوسوم جوړیږي امپورټنٹ سیل ارګنیل چې کوم د انډوپلازمیک ریټیکولم په سرفیس باندې موجود دی او په پروټین سینتھسس کې انوالو دی ځکه چې دا ورته یو پلیټ فارم پرووایډ کوي د پروټین سینتھسس لپاره ټرانسفر آر ان اے تھرډ ټایپ دی دا د ټول نه سمالسټ آر ان اے پکې دا یو ده او د دې سټرکچر کې 75 نه ولې 90 پورې نیوکلیوټایډز دي او د رول په ټرانسلیشن کې دی ټرانسلیشن هغه پروسس دی چې په کوم پروسس کې د ام آر ان اے نه پولی پیپټاید چین جوړیږي د رایبوسوم په سرفیس باندې نو ټرانسفر آر ان اے والا امینو ایسډ وروړي او د پولی پیپټاید چین جوړي بیا د آر ان اے فنکشنز دي نو د آر ان اے لومړنی فنکشن دی پروټین سینتھسس د سنټرل ډوګما اف لایف هم وایي چې دی د ډي ان اے نه انفارمیشن وروړي ان دی فارم اف ام آر ان اے ام آر ان اے سایټوپلازم ته راشي رایبوسوم په سرفیس اټیچ شي او ټرانسفر آر ان اے بیا امینو ایسډ وروړي او پولی پیپټاید چین جوړي د ټرانسلیشن په ذریعه دی هول پروسس ته وایي سنټرل ډوګما اف لایف د آر ان اے دویم کار چې کوم دی جین ریګولیشن هم دی لکه جین ریګولیشن هغه پروسس دی چې کله موږ ته پروټین ریکوایرډ وي نو جین سویچ آن شي نو پروټین فارمیشن وکړي چې کله موږ ته پروټین ریکوایرډ نه وي جین سویچ آف شي نو بیا پروټین فارمیشن نه کېږي دې پروسس وایي جین ریګولیشن لکه مثال کے طور پر ام آئی آر ان اے یا ایس آئی آر ان اے چې کوم دا چې کله ام آر ان اے جوړ شي نو دا راشي هغه بلاک کی ولې بلاک کی ځکه چې کله موږ ته د پروټین جوړولو ضرورت نه وي نو دی ورته راټیچ شي او بلاک کېږي آر ان اے بل امپورټنٹ فنکشن دی رایبوزایم یو انزایم دی او دا د آر ان اے نه جوړ شوی دی او دا کیټالیټک اکټیویټیز کې انوالو دی آر ان اے په سپلایسنګ کې رول پلی کوي سپلایسنګ هغه پروسس دی چې په دې کې چې کوم
پرایمري ام ار ان اے ټرانسکرپټ جوړ شي په یوکریوټس کې، نو په هغه کې انټران هم وي او اکسان هم وي. انټران چې کوم دي دا نان فنکشنل سیکوینس دي او اکسان چې کوم دي دا فنکشنل سیکوینس دي. نو بیا یو ار ان اے دا اس ان ار ان اے دا چې کوم دي دا راشي او دا د سپلایسینګ وکي، یعنی د پرایمري ام ار ان اے ټرانسکرپټ نه انټران ریموو کی او اکسان وسره جوائن کی او هغه نه یو میچور ام ار ان اے جوړ کی. چې کوم دا they also store genetic information. لکه مثال کې طور پر داسې وایرس شته چې د هغې جینوم د آر ان اے نه جوړ شوی دی، لکه فلو وایرس. بیا دی کوېسچن نمبر 8 discuss conjugated molecules, for example glycolipid and glycoproteins. Answer: conjugated molecules. یاد ساتئ my dear students، کله چې دوا different organic macromolecules چې هغه ډیفرنٹ کیټګری سره تعلق ساتي، هغه یو بل سره کوویلنټلی جوائن شي، نو د دې نه جوړیږي کنجوګیټډ مالیکولز. لکه مثال کې طور پر نمبر 1 دی ګلایکولیپید، دا د کاربوهایډریټ او د لیپید د کمبینیشن نه جوړ شوی دی او دا ډیر امپورټنٹ کمپوننٹ دی د برین. په برین کې د څه امپورټنٹ کمپوننٹ دی؟ د وایټ میټر او د مایلین شیټ اف د نرو فایبرز. د دې نه علاوه دا ډیر امپورټنٹ کمپوننٹ دی د کلوروپلاست ممبرین. دویم اگزامپل د کنجوګیټډ مالیکول چې کوم په MDCAT کورس کې منشن شوی دی، that is glycoprotein. دا د کاربوهایډریټ او د پروټین د کمبینیشن نه جوړ شوی دی او دا په ایگ البیومین کې پرزنٹ دی. ایگ البیومین څه ته وایي؟ انډه کې چې دا کوم سپینوالی وي دې کې دا پروټینز چې کوم دي هغه دا دي ګلایکوپروټین. د دې فنکشن څه دی؟ دا د هارمون په تور باندې کار کوي، دا یو ترانسپورت پروټین په تور باندې کار کوي، دا د یو سټرکچرل پروټین او د ریسپټر په تور باندې کار کوي او دا چې کوم دی د بلډ گروپ انټیجنز چې کوم دي، یعنی انټیجن اے او انټیجن بی، په هغه کې عموم ګلایکوپروټینز موجود دي. نو مای ډیر سټوډنټس، اوس یو څو ام سی کیوز تاسو ته ما سوال کړي دي په آر ان اے باندې او په کنجوګیټډ مالیکول باندې. لایک ام سی کیوز نمبر 1 دی: if a protein consists of 100 amino acid then mRNA have the length of dash nucleotide. Option A 100 nucleotide, option B 200 nucleotide, option C 300 nucleotide, option D 400 nucleotide. The correct answer is 300 nucleotide. Why? Very simple. Reason is that if تاسو mRNA وګورئ تاسو ته موږ په دې کې دا جنټیک کوډ دی ټریپلټ دی پکې. په یو په دې کې 3 نیوکلیوټاید راځي، په دې یو جنټیک کوډ باندې یو ټرانسفر آر ان اے کیږي او یو ټرانسفر آر ان اے سره یو امینو اسید وي. نو چې د 3 نیوکلیوټاید نه د نایټروجینس بیس نه یو جنټیک کوډ جوړ شوی دی او په هغې باندې یو ټرانسفر آر ان اے صرف یو امینو اسید وروړي، د 100 امینو اسید دپاره 300 نیوکلیوټایډز پکار دي. پوه شوې؟ MCQs number 2: in RNA the nitrogenous base that takes the place of thymine. بچې یاد ساتئ چې په RNA کې د تایمین په ځای باندې یوراسیل نایټروجینس بیس موجود دی، ځکه چې تایمین په ډي ان اے کې دی. Question MCQs number 3: the basic structural framework of all type of membrane is option A glycoprotein, glycolipid, lipoprotein, nucleoprotein. Now my dear students, remember the basic structural framework چې څومره type of membranes دي دا غي basic structural framework چې کوم دی glycoprotein. MCQs number 4: most of the RNA is present in option A nucleolus, option B cytoplasm, option C nucleoplasm, option D cell membrane. The right option is cytoplasm. The reason is that چې رایبوسومل آر ان اے نه رایبوسوم جوړیږي هغه په سایټوپلازم کې موجود دي، ټرانسفر آر ان اے په سایټوپلازم کې موجود ده او تاسو ته ما هلته ویلي دي چې زیاته چې کوم اماونټ کې آر ان اے ده
نو هغه 80% چې کوم دا هغه رایبوسومل آر ان اے ده. دې مطلب دا دی چې میکسیمم کوانټیټي د آر ان اے چې کوم دا په سایټوپلازم کې موجود ده. MCQs number 5. Glycolipids and glycoprotein are synthesized या modified in option A endoplasmic reticulum, option B Golgi apparatus, option C ribosome, option D nucleolus. The right option is Golgi apparatus. The reasons are yaad saate my dear students. چې glycoprotein or glycolipids the carbohydrate, the protein or the lipids the combination نه جوړیږي او دا ټول کار چې کوم کیږي دا په Golgi apparatus کې کیږي. دا یاد ساته. MCQs number 6. Which component of the membrane act as a receptor site? Option A phospholipid, option B glycoprotein, option C cholesterol, option D fatty acid. The right option is glycoprotein. Zaka the KP textbook کې وایي چې دا glycoprotein چې کوم دی د هارمون receptor sites دي. they receive hormones. کله چې دا هارمون ریلیز شي د ګلینډز نه او دا یو ټارګټ سیل ته ځي نو دا د سیل په ممبرین کې چې کوم glycoprotein دي هغې سره ټچ شي نو دې ته هارمون receptor sites هم وایي. MCQs number 7. What is the primary role of glycolipid in the cell membrane? Option A energy storage, option B cell recognition and adhesion, option C protein synthesis, option D genetic material. The right option is cell recognition and adhesion. Zaka چې energy storage formation دا د mitochondria کار دی. protein synthesis دا د RNA چې کوم مختلف ټایپس دي د هغې کار دی. genetic material DNA چې کوم دا genetic material دی. نو د glycolipids دا کار دی چې دی به cell recognition او cell adhesion کې د important role دی. MCQs number 8. Blood group antigens contain option A glycolipid, option B glycoprotein, option C lipoprotein, option D only protein. The right answer is glycoprotein. ځکه که تاسو blood group antigens وګورئ antigen A او antigen B د دې په سرفیس باندې چې کوم دي glycoproteins موجود وي. دې نه علاوه glycolipid هم یو کم کوانټیټي کې وي نو په دې وجه میجر رول چې کوم د چا دی د glycoprotein. MCQs number 9. Which RNA is responsible for bringing amino acid to the ribosome? Option A mRNA, option B ribosomal RNA, option C transfer RNA, option D ribosomal DNA. Now the right option is transfer RNA. ځکه چې کله translation کیږي نو د په سایټوپلازم کې موجودي د امینو اسید رانیسي او وروړي رایبوسوم ته د پروتین سینتھیسس لپاره. MCQs number 10. Which RNA carries the protein blueprint from cell DNA to its ribosome? Option A mRNA, option B ribosomal RNA, option C transfer RNA, option D ribosomal RNA DNA. The right answer is messenger RNA. ځکه my dear students تاسو ته ما په لیکچر کې اول وی چې messenger RNA د transcription process په ذریعہ د DNA نه information وروړي cytoplasm ته. Thank you very much. I think you have got a lot of advantages from my lectures.